Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Granu katunko. Tasugurai program Ghorzang Pakistan Television. Peshawar Center na neekh panega auzem Bakht Zaman Yousafzay. Granu katunko da yow mulk pa tarakay ke talim bunyadi kirdar ada kai aw kamung da duniya da tarakiyafta mulkuno jaj wakhlo no haga mulkuno der pa tezay sara da kamyabay maram ta rasidili di cha che khpal tawajjo talim tarafta war kade da. هم دغه سیمون په 13 پروګرامونو کې خبره کړې ده چې د یونیسکو د چارټر مطابق د یو ملک د جی ډی پی کم نه کم 15% برخه چې کوم ده هغه تعلیم طرف ته وقف کول پکار دي خو کوم بیا د پاکستان جاج واخلو نو دلته د بد مرغه 2% خو شا چې کوم بجټ ته هغه تعلیم طرف ته او خصوصا هایر ایجوکیشن طرف ته ورکړې کیږي مخکې موږ خبره کړې وه چې خیبر پښتونخوا کې تقریبا 10 داسې یونیورسيټیانې دي چې هغه دا وخت فولی فنکشنل دی خو هغه د مالی بحران سره مخ دی وخت په وخت دغه په دې باندې خبرې هم شوې دي د ځینو یونیورسيټیانو مسلې حل شوې دي د ځینو نه دي حل شوې خو پېښور یونیورسيټي چې د دې نه صرف د دې صوبې بلکې د دې ملک په زړو او تاریخي یونیورسيټیانو کې یو یونیورسيټي ده کومه چې د پاکستان جوړېدو نه پس لومبۍ یونیورسيټي ده چې کومه جوړه شوې ده په 1950 کې د پاکستان لومبۍ چې کوم وزیر اعظم و نوابزاده لیاقت علي خان هغه د دې پرانیسته کړې وه په دغه تیرو وختونو کې پېښور یونیورسيټي په نړیوال کچ ځان له داسې مقام حاصل کړی دی چې ټوله دنیا کې د دې ګریجویټس چې کوم دي هغه په مختلفو میدانونو کې کار کوي او د ملک او د قام او د ادارې نوم روښانه کوي پېښور یونیورسيټي کې شپږ فیکلټیز دي په دې کې 9 ډپارټمنټس دي 15 سینټرز آف اکسلنس دي ورسره ورسره تقریبا 2800 ملازمین چې دي په دې کې 650 د پاسه ټیچنګ فیکلټی ده او دا نور چې کوم دي دا نور ملازمین دي مختلف کیډرز کې دا د وخت کار کوي د کال په یو کال کې تقریبا 15,000 سټوډنټس چې دي هغه په دې مختلف ډپارټمنټس کې سبق وایي ورسره ورسره دا د دنیا واحد داسې کیمپس ته واحد اداره ده چې په یو چار دیوارۍ کې د کی جی نه واخله تر پی ایچ ډی پورې تعلیم ورکړی کیږي دلته کې خپل سکولز دي کالجز دي بیا پوسټ ګریجویټ ډپارټمنټس دي چې کوم پروګرامز کې پېښور یونیورسيټي سبق ورکوي او ډیګریز ورکوي هغې کې بیچلر پروګرام دي بی ایس پروګرامز دي پکې ماسټرز دي ایم فل دي پی ایچ ډیز دي خو دغه یونیورسيټي نن سبا د مالی بحران سره مخ ده او د دې مالی بحران پوزیشن دا وخت دا دی چې اوس چې کوم میاشت د جنوري به ختمیږي سبا بل ورځ پېښور یونیورسيټي سره دومره پیسې نشته چې د ملازمانو تنخواه ورکړي د پېښور یونیورسيټي وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان صاحب 13 ورځ د صوبې چې کوم وزیر اعلی دی هغې ته یو خط لیکلې دی او هغې ته ویلی دی چې که حکومت زموږ سره مرسته ونه کړه او موږ ته فوري طور یو بیل اوټ پیکیج را نه کړو نو یونیورسيټي د دې قابله نه ده چې د ملازمینو تنخواه ورکړي ظاهره ده چې ملازمانو ته تنخواه نه میلاویږي یو بېچینی به خورېږي او د هغې اثر به نه صرف په د دوی په فیملیز بلکې چې کوم ماشومان سبق وایي په یونیورسيټي کې په دې به هم وي نو یو اوورآل سچویشن دا وخت دی دغه لړکی پرون د پېښور یونیورسيټي ټیچرز اسوسییشن پیوټا یو هنګامي د اگزیکټیو باډي یو اجلاس هم شوې ده دینه بم ځان خبرو ورسره ورسره چې کم کلاس 3 اسوسییشن دی هغه هم یو نوټیفیکیشن کړی دی د دغه حالاتو په تناظر کې په دې خبره کوو خو زه غواړم چې خپل ملمانه تاسو سره معرفي کوم زمونږ ړومبه ملما د پېښور یونیورسيټي وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان صاحب څوک چې تمغه امتیاز دي هغه زموږ سره ناستې دی پرون خط لیکلی دی په دې بته تپوسونه کو سر تاسو په خیر راغلی وایي ستړي مشي جی زموږ دویم میلما د پېښور یونیورسيټي ټیچرز اسوسییشن یعنی پیوټا صدر دی د سندیکیټ هم ممبر دی د پروفیسر د کانسټیټوئنسی نه دی دینه مخکیم د پیوټا صدر پاتې شوی دی پروفیسر ډاکټر فضل ناصر صاحب تاسو تم جی هرکلی وایي زمونږ دریم ملما د کلاس 3 چې کوم امپلایز اسوسییشن دی دغه صدر دی مذکر خان صاحب دی هم یو سټانس لري په دغه ټول ایشو باندې پروند دی هم غونډه شوې ده دی بیا یو نوټیفیکیشن هم کړی دی یو نوټس جاری کړی دی په دې باندې سر خبره کوو تاسو تم جی په خیر راغلی وایي سر ټول مخ کې تاسو چې کوم خط لیکل دی پرون د صوبې وزیر اعلی محمود خان صاحب ته هغه چې کوم تاسو د یونیورسيټي د مالی بحران ذکر کړی دی په دې کې لږ خبره وکړو چې تاسو هغې ته څه ویلي دي څه غوښتنې مو کړې دي او دا وخت د یونیورسيټي د فایننس څه پوزیشن دی او آیا د هغې طرف نه څه جواب راغلی دی که نه دی راغلی جی بسم الله الرحمن الرحیم
بخت زمان صاحب تھینک یو ویری مچ بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا میں معذرت کروں گا کہ میں تھوڑا سا پشتو سمجھ تو لیتا ہوں لیکن میں بولنے میں تھوڑی اس طرح اس معیار کی پشتو نہیں بول سکتا جس طرح کہ آپ لوگ بولتے ہیں تو میں کوشش کروں گا کہ اپنا بیانیہ اردو میں پیش کر سکوں جہاں تک سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے پشاور یونیورسٹی کا بڑا اچھا انٹروڈکشن کروایا صرف میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ پشاور یونیورسٹی 1950 میں بنی تھی اور اپنے بننے کے پہلے 25 سالوں میں اس یونیورسٹی نے جو مقام حاصل کیا نہ صرف ملک میں بلکہ اس ریجن میں اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں کہ آپ کوئی ایسا ڈسپلن لے لیں وہ پروفیشنل ڈسپلن ہو وہ لینگویجز کا ہو لٹریچر کا ہو سوشل سائنسز کا ہو تو پشاور یونیورسٹی نے اپنے 25 سالوں کے اندر یہاں پہ ہر طرح کا ڈسپلن قائم کیا جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہ ایک اعلیٰ پائے کا ایک میڈیکل کالج جو ابھی بھی خیبر میڈیکل کالج کی حیثیت میں ہے ہمارا انجینئرنگ کالج تھا جو کہ ایک بعد میں یونیورسٹی میں تبدیل ہو گیا ہمارا ایگریکلچر یونیورسٹی اس طرح کے بہت سارے ہمارے پاس ایسے تو یہ اتنی کمپریہنسو یونیورسٹی بہت کم جگہوں پہ تھی آپ پنجاب یونیورسٹی کو لے سکتے ہیں ان کا اپنا میڈیکل کالج نہیں تھا ان کی انجینئرنگ نہیں تھی کراچی کے بھی یہ حال تو یہ پشاور یونیورسٹی بڑی یونیک تھی 1975 میں نے اس یونیورسٹی میں داخلہ لیا تو اس وقت مجھے یاد ہے کہ یہاں پہ جو یہ سارے جو جن انسٹیٹیوشنس کا میں نے نام لیا یہ سارے اس یونیورسٹی کا حصہ ہوا کرتے تو اتنی کمپریہنسو اور اس کی جو فیکلٹی کی جو کوالٹی تھی اور جو تو بڑے باہر سے دنیا یہاں پہ پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھی بتدریج اس کے بعد یہاں پہ ایک سلسلہ شروع ہوا جس میں پشاور یونیورسٹی کا اپنا رول نہیں تھا لیکن اس کو ڈس انٹیگریٹ کرنا شروع کر دیا گیا اس کے حصے کرنے شروع کر دیے گئے میڈیکل کالج کو علیحدہ کیا گیا انجینئرنگ کالج کو یونیورسٹی بنا دیا علیحدہ کر دیا آپ کو پتہ ہے باقی ساری 2008 میں اسلامیہ کالج کو بھی پشاور یونیورسٹی سے علیحدہ کر دیا اس کا امپیکٹ جو ہمارے پشاور یونیورسٹی پہ پڑا وہ اس کو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جتنے ریونیو کے ریسورسز تھے جہاں سے ہمیں انکم آتی تھی وہ تو دوسری یونیورسٹیوں کے حوالے کر دی گئی ان کی جتنی ہمارے ایسٹس تھے پشاور یونیورسٹی کی وہ بھی دوسری یونیورسٹیوں کے حوالے کر دیے گئے تو ہمارے اسٹوڈنٹس کی اسٹرینتھ پہ بھی کمی ہوئی ہمیں جو لیکن جو اس میں سب سے بڑی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی پشاور یونیورسٹی کے ساتھ کہ جو ان کی لائبلٹیز تھیں وہ پشاور یونیورسٹی کے پاس چھوڑ دی گئیں شروع دن سے پشاور یونیورسٹی نے خیبر میڈیکل کالج کے جتنے پینشنرس تھے وہ ابھی یونیورسٹی نے پے کیے ایگریکلچر انجینئرنگ کے سو مچ سو کہ اس وقت بھی اسلامیہ کالج کے 262 ملازمین کی پینشن جو ہے وہ یونیورسٹی آف پشاور دے رہی ہے اور ٹوٹل 1540 میں سے 262 ان کے بھی ہیں اور اسی طرح ابھی بھی کچھ ایگریکلچر کے اور انجینئرنگ کے اور کچھ لوگ باقی ہیں جن کی پینشن سر دیکھ یو سوری پلیز قطع کلامی لکدا غیت ایسٹس سم غیت ورکړې شو غیت خپل سټیټس هم ملاو شو یونیورسيټي ته نو دا ملازمین تاسو ولې غیت نو ورکوي چې د دې دا بړ نه په خپل اوچت کې دا پنشن د غیت دا 262 چې تاسو اسلامي کالج ولې یاد کړل دا غیت ولې نو ورکې څه پرابلم دی دا بیسیکلی اف یو لوک ات देयर کانسټټیوشن جو اس میں ان کا جو چارٹر ہے یا اس کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ ایسٹس ود لائبلٹیز مطلب ہے کہ جب وہ ایسٹس ان کو ٹرانسفر ہو جائیں گی تو لائبلٹیز بھی ٹرانسفر ہو جائیں گی لیکن ہمارے کیس میں یہ ہوا کہ یہ جو لائبلٹیز ہیں وہ ہمارے پاس چھوڑ دی گئی اس کے اوپر بہت دفعہ ہم نے گورنمنٹ سے ٹیک اپ کیا ہمارے کچھ آپ کو اور بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو انجینئرنگ یونیورسٹی کا آپ کو مسئلے کا پتہ ہے کہ ان کی بلڈنگ جو تھی وہ ان کو کرائے پہ دی گئی تھی ان کی کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا تھا لیکن انفارچونیٹلی کسی چیز پہ عمل نہیں ہوا اور یہ سارے جو لائبلٹیز تھیں یہ پشاور یونیورسٹی کو اس کے لیے ہم نے بہت کوشش کی ہے لیکن یہ مسئلہ ریزالو نہیں ہوا اس سپوزیشن دے سر تاسو چې کم خط لیکل دے وزیر اعلی صاحب تا دا وقت فائنینشل پوزیشن دے یونیورسٹی کم ځای کې دی جی زکه موږ دا خبر یو نن اخبارونو کې راغلی دی چې تنخواګانې منور لیکيږي مذکر شاه صاحب ناست دی بم بیا خبره کوي لکه دی ویل چې موږ نیمه تنخواه نه اخلو 70% هم نه اخلو نو یو ایشو خوده جی نو تاسو فائنینشل پوزیشن دا وخت څه دی څومره تاسو سره پیسې دي څومره پکار دي څومره ډیمانډ کوي تاسو
جی بالکل، ہمارے سامنے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ہمارے پاس تقریباً 230 ملین جو روپیز ہیں جی وہ ہمارے صرف جاتے ہیں سیلریز اور پینشن کی طرف. اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی 20 ملین کے قریب ہمارا بجلی کے ہے, ہمارے پینشن کموٹیشن ہے. آپ کو پتہ ہے 1500 سے زیادہ ہمارے پینشنرز ہیں, ان کی کموٹیشن ہے. تو یہ ساری چیزیں ملا کے ہمارا کوئی تقریباً 558 جو ہے وہ بنتا ہے, خرچہ بنتا ہے, ماہانہ خرچہ بنتا ہے ملین ملینس میں جی. اور ہمارے پاس اس وقت 212 ملین موجود ہیں, اور اس میں سے شارٹ فال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 345 ملین کی شارٹ فال ہے. لیکن اس میں سے کچھ اگر ہم جو بہت ہی جیسے فرض کریں ہم نے کچھ انٹرنل بوروئنگ اس کو نکال بھی دیں, تو اس کے باوجود بھی ہمیں تنخواہوں میں بھی اس وقت جو ہے کوئی اور باقی جو یوٹیلیٹیز میں 100 ملین سے زیادہ ہمیں امیجیٹلی جو ہے وہ اس کا خسارہ اس وقت موجود ہے. پدے ہم خبر کو خگران کتن کو یہ وضاحت کول ضروری گڑم, چونکہ وائس چانسلر سے پختو بانی پوئی گی ویلیم شی خو ایکسپریسولی ڈیر, چونکہ خپل اغا نقطۂ نظر نشی مختی خلے حضم, مطلب ہم ددی ناست داد چ ددی پوائنٹ آف ویو حکومت تا پس صحیح واضح ہٹکو کیو رسی نو دئی سرب منگ دا گزارا کو. خیر دے صدر سے تاسو بہ پکی میں منگ سر لگ ترجمم کوئی تاسو, چونکہ ایسوسیشن صدر یئی تاسو لخل کو ووٹ در کڑے دے تاسو یو کمیونٹی دا مخک منگ پدی خبر کڑے وا تاسو دی ہر ست سنگ گوری زکا ک تنخواہ نہ ملاوے گی نو دا شپک شپک نیم سو چ کم استادان دی کم اس کم دا نور خوب مذکر شاہ صاحب نہ بیا تپوس کیا وختن بکئی تاسو تخ بدی وے جمل تنخواہ را کئی تاسو دی ہر ست سنگ گوری دا پیوٹا پدی سٹانس سدے تاسو پرون میٹنگ ہم شوے دے پدی مرات لگوئی یا ک فرس ک نن منگور دلی چ دا جنرل باڈی دا ہم وختن شوی دی لگ خپل نقطہ نظر را کئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیرا مننہ بخت زمان صاحب او دا پی ٹی وی چ دا ایمرجنسی کی دا پروگرام تاسو اوکو خپل سکیجول نہ ہٹ کے تاسو دا پروگرام اوکو. وی سی صاحب تاسو سره ڈسکشن اوکو فائنینشل سچویشن یو وی چیرہ مونگ تا دی وقت کے 100 ملین کو امیجیٹلی سبانہ بل سبا جگہ تنخواہ گانے اور پینشن ور کول دی دی لپگا دی مونگ بزا چرتا یوٹیلیٹیز کی باخوا دی ہو کو ہیلتھ نمبر پیسے کٹ کو چال بیمار بھی نہ بگو خدا خو بیسک یو کانسٹیٹیوشن رائٹ تے سیلریز او خاص کر بیا پینشن زما ایز ایسوسیشن ہٹ کے بز خبر او کم زما دا پار ٹول نہ امپورٹنٹ خبر دی وقت کی یونیورسٹی آف پشاور دا چیرا دی سٹیٹس سو اس بس وی سباب سکی گی سباب لگتا سو پخپل انٹرو کیو ویچ دا یواز زما تنخواہ خبر نہ دا زکہ یو میاش خبر ہی ماتے ہوئی چیرا تا تنخواہ مال دی میاش بل میاش بے در کو خوزب او کما خدا فورسی کو مونگا مخ کے دا پر بلمیش بم دام اسری دا غین پس بم دام نو آیا دے طرف تا مونگ روان جی دا یونیورسٹی بند کو دا خو نشی کے دے سٹوڈنٹس تاسو ذکر کو 15000 ولزر سٹوڈنٹ دی نو اغا ولزر سٹوڈنٹ خود دے قام پر مختک دا پارا دا یونیورسٹی ان جوڑی شوی دی او نن سبا چ کم ڈیولپڈ ملکون دی دا غوی خو ٹول اکانومی پ دے بیس کی چ ہائر ایجوکیشن نو چھ دا لارم تو بند کڑے زمونگ دے 13-16 کالو نہ زمون صوبے تا او گورا پختنو سیمی تا او گورا دہشت گرد او طرح گرے مونگ او آلو اس پہ مونگ دا یو لار دا چھ اول لزر سٹوڈنٹان دی دام بند کو دے کے دا پیخور یونیورسٹی دو سیزون دی پیخور یونیورسٹی پخپل تو گس کئی او دا گورنمنٹ نہ سخاس کئی پیخور یونیورسٹی چھ پا دا او قتل دو درے کال مخ کے چیرہ مونگ تا دا مسئلہ را روان دا پس سینٹ کے چانسلر سے موجودگی کی اور ریزولوشن پاس شو چہ دا تاسو اس نہ گنے دو نہ غٹا مسئلہ دا خدا راتلون کی 15-16 کالو کے بڑے را غٹا مسئلہ ہی وائس چانسلر سے تاسو تا ذکر رکو پینشن دے وقت کے زمونگا 1 ارب 20 کروڑ روپے زمونگا لائبلیٹی دا 1 ارب 20 کروڑ چونکہ زڑا یونیورسٹی دا نو ظاہر دا دیر خلق فائل شو مونگ تا دا ایچی سی نا فنڈ را روان دے 1 ارب 25 کروڑ روپے نو لکہ دا خو صرف پینشن پمبت کے مونگ لرازی صحیح یو خور تو زدہ خبر کلیئر کما چھ پیخبر مونگا یونیورسٹیاں نے ہمیشہ وایو ڈیفیسٹ کی دی ڈیفیسٹ کے آغ اسیزی چھ اکم کاروبار کئی یونیورسٹی کاروبار نہ کئی یونیورسٹی کے تلگ یاد ہے انویسٹمنٹ کے پخپل فیوچر کے دا سے خوکتو ہوئے نبیا پی آئی اے دم بند کی پی آئی اے لے بیل آؤٹ پیکج ورکو ریل وے لے بیل آؤٹ پیکج ورکڑے شوے دے دا سے نور اداروں لے دی اسٹیل ملز اون تا ادارہ تا سو گو رہی نو تب اسوے چھ پیخور یونیورسٹی یا نور یونیورسٹی یعنی پر ڈیفیسٹ نہ دا پر ڈیفیسٹ کی نہ دی دا خوتے انویسٹمنٹ کے دا بت خام خا ور کے دا تنخواہ گانے بو ور کے دا بت ور کے مونگ بچر تا چھ ایکسپینسز کا ٹیل کو لیش اب مونگ خام خا کو گورنمنٹ سا پروگرام شروع کر دستا سر سا فگرز دما
په اکټ کې را سره داو کو ټریټوریل جورسډریکشن مونږ باندې قدغنو لګو چې پیښور ډیسټریکټ نه ډیویژن نه اخوا مونږ یو کالج هم نشو افیلیټ کول مخ کې جی زمونږ د بی اے بی ایس سی سټوډنټس به یو لاک نه برو نننې فګر درته زم شپاړه زر سټوډنټس به اپیئر کیږي نو ریونیو زمونږ چرته لاړه زمونږ بی اے چترال یونیورسټی ته لاړو زمونږ دیر ته لاړو زمونږ سوات ته لاړو مردان سره خجی بی ایس پروگرام شروع کو زمونږ نه تپوس نه نکړي او بره نه مونږ باندې یو فرمان راغی چې بی ایس پروگرام شو سټرکچر یې را نه کو فیکلټی را نه کړه ریسورسز یې را نه کړل یو ډیگری زه چې آفر کوم پیښور یونیورسٹی نو هغه په څلوېښت زره په سمیسټر فیس لم او کالج څلور زره لی دا پروونشل گورنمنٹ چې خبره کوي چې پیښور یونیورسٹی پر ڈیفیسٹ کې دی چرته دا تپوس کړي چې دا کالجز پر ڈیفیسٹ کې دی کنه دی لکه چې کالج له خودی پیسې ورکړي نو دی دا ڈیفیسٹ نخ کاری هغه خپل پارٹ اینڈ پارسل ګڼي چې مونږ کله خبر وکړو نو مونږ ته چې تاسو اٹانومس باډی فائنینشلی تاسو اٹانومس چې ایڈمنسٹریٹیولی نو بیا مونږ به روان د پاسه چیک ساتو وایس چانسلر به مونږ اپوائنٹ کوو سینڈیکیٹ کوو مونږ یو سینیٹ دا مونږ یو کلیکٹیو ایشو دی نه مونږ دی حکومت نه بهر یو نہ مونگ زان باہر گنو نہ دی مونگ دی زان نہ باہر کئی دا زمونگ یو کلیکٹیو مسئلہ دا حکومت مونگ بکینو دا مسئلہ بہ حل کو کم پور جتا سو تنخواہ خبر وکڑا مونگا خوداری پرون پریس ریلیز ور کڑے دے اور ډیر ایکسٹینسیو زمونگا لاغ دے او پدے بانے زمونگ کمپرومائز نشتے جی تنخواہ ہاں قربانے تا تیار یو قربانی ور کوری ہو کمونگ تا پتی جی گورنمنٹ ہوئی جی یارا دے میاش دے سر پیسے نشتے خیر دے گزارو کہ مونگ تاسو سب لگیا یو بیل دا خود دو نیم دریو کال نه دی سره دا میټینګز روان دی او دا پروسس روان دی دا اوس های ټایم دی چې دی هاف ټو ټیک دی ډیسیژن رائټ ناو ادروایز ما ته نخ کړ چې پیښور یونیورسټی به سسټین کړی جی په دې به نورم خبرې کوو مذکر شاه صاحب تاسو هم د یو اسوسییشن مشر تاسو په ذمہ ده تاسو هم دی باندې کنسرنز دی ستحفظات دی تاسو دی هر څه څنګه ګورئ او که دغه سچویشن یې نو چونکی ستاسو چې کوم اسوسییشن دی یو خو د هغوی ممبرز زیات یو بل کی رول وي د هغوی چونکی آفس ټول مینجمنټ او هغه هغوی چې بیا کله کار نه کوي نو ټول سیستم ودرېږي تاسو څنګه ګورئ دی ته بسم الله الرحمن الرحیم نو ټول ناول خو زه د پی ټی وی او خاص کر تاسو ډیر مشکور یم چې تاسو په داسې ټایم کې چې یونیورسټی دی وخت کې په فائنانشل کرایسس کې او تاسو ایمرجنسی کې زموږ د مشران موږ راوښتو ډېر مشکور اصل کې چې خبره دا ده چې لکه ټیچنګ کمیونټی شو یا کلاس فور شو یا کلاس تھری شو یا سینیٹیشن شو دا ټول د یونیورسټی یو حصہ ده سټوډنټ چې کم راځي نو هغه هم د دې خلکو په ذریعه باندې چلی که سټوډنټ په یونیورسټی کې نه راځي نو لکه زموږ ایک ایس حیثیت نشته دی مالی بحران پیدا شو ولې پیدا شو په دې وجه چې د ټولو نه دا ډېره زړه یونیورسټی ده جی لکه ډېر اولډ یونیورسټی ده دې نه موږ نه میډیکل کالج جدا شو انجینئرنگ یونیورسٹی میں جدا شو ایگریکلچر منگنا لاڑ آ فائنینشل سے کم بائی جی کہ زموں گا منافع عام نہ یوڑا لکہ میڈیکل کالج سے منگا اور سبا ڈیر زیادہ فیس تھی کم از کم آٹھ لاکھ دس لاکھ بارہ اگر ٹول زموں نہ لاڑ تو پتہ کا وہ جمانے زموں گا یونیورسٹی سے کم دے زان لا پاتے شوا دا جوریڈکشن خبر ہے ڈاکٹر صاحب سے سنگا ہو کتا سدا دا وکی سے دا ڈیر سیریس مسئلہ تھا جوریڈکشن منگ تک ہو چیئر دے لیول کے بتا سو دے نا اخوا دے خواہ نہ زی نو دا ام یو غټ پرابلم دی چې موږ ته جوړ شو خو که موږ یونیورسٹی سره خو بل ایس سورس نشته چې هغه لکه خپل سه سورس جنریټ کړي او هغه مل خپل پیسې ځان له پیدا کړي دا د ګورنمنټ ذمہواری ده او بل دا چې دا ایجوکیشن دی جی ایجوکیشن چرته کې پیسې نشي پیدا کولی هغه فیسلټی ورکولی چې پیسې نشي پیدا کولی نو ګورنمنټ له دا پکار ده چې هغوی په دې سخت وخت کې وا چانسلر صاحب کوم لیټر لیږلی هغې موږ سره دې وخت کې مطلب فینانشلی د موږ سپورټ وکړي نو زمونږ یونیورسٹی به لږ مخ په وړاندې روانه شي خو که چېرته ګورنمنټ موږ سره سپورټ نه شي کولی بله جدي کې بله ضروري خبره زدا کول غواړم چې د دې اٹھارهوي ترمیم له وجې نه موږ ته لږ مسئلې نور هم سیوا شوې اوس که موږ فائنانشلی لکه ویس صاحب لیټر وزیر اعلی صاحب ته ولېږلو نو فائنانشلی موږ سره دې هیلپ نه کوي موږ ته بیا دا خبره کوي چې تاسو اٹانومس باډي تاسو خپل جنریشن وکړي موږ که فیس سیوا کوو نو زمونږ نه کریم سټوډنټ چې کم دی نه دې وخت کې لکه موږ نه بهر لاړه پرائیویٹ یونیورسٹی دی یا پرائیویٹ کالجونه دی دا غی فیسونه زمونږ ډیر کم دی اوس هم زمونږ فیسونه لکه خدي خو بهرحال کدا موږ لغو ته سیوا کو نو بیا زمونږ نورم کریم سټوډنټان به هر ځای هغه یونیورسٹی ته نه فائدہ اخلي نو موږ د سټوډنټ په وجه باندې خپل فائنانشلی کرایسس نشو ختمولې دې لپاره ضروری ده چې موږ له صوبایي حکومت چې موږ دی موجوده وخت کې دا اٹھارهوي ترمیم خبره کیږي چې دې موږ سره موجوده وخت کې فوري طور هیلپ وکړي چې دا راتلونکي کومه تنخواه ده دور دې پس تنخواه ده
که فرض کو دا تنخوا خلکو ته ملو نشي لږه ملو شي یا کمه ملو شي یا پرسنټیج ملو شي نو ملازمین خو په دې خبرو باندې موږ نشو کنویس کولی هغې خو وایي چې موږ ته خپله پوره تنخوا پکار ده او بیا بله غټ خبر دا چې د کلاس فور یا د کلاس تھری تنخوا چې نو هغه ډېره کمه ده مینیمم 20-25-30,000 روپۍ د هغه تنخوا ده هغه چې تنخوا دی کې نیمه حصه والي نو هر سړي خپل ځان له یو سیز روان کړی په قرض باندې او په دې سیزونو باندې هغه خپل خبرې کوي نو زما ګورمنټ دا ریکوست دی چې فوري طور څومره چې ظرم کېدی شي کم خط چې وي سیب لیکلی چې دې خط په رڼا کې موږ ته فوري طور دومره پیسې راکړی شي او زمونږ دا کرایسیس موجوده وخت کې ختم کړی شي سر تاسو خو چونکې بار دنیا کتلې ده بار ملکونو کې تاسو پاتې شوي تاسو کار هم کړی سبق هم ویلی دی ټوله دنیا کې ایجوکیشن چې دی تعلیم هغه یو سرویس دی کاروبار نه دی څنګه صدر صاحب خبره وکړه پبلک سیکټر ادارې چې چرته هم دي هغه د ګورمنټ په فنډ باندې چلیږي ماشومانو ځکه هغوی پریفر کوي چې هغه چونکې ګورمنټ فنډ کوي نو هغوی باندې برډن نه راځي نو دلته تعلیم لکه تاسو نه ولې دا غوښتنه کیږي چې یونیورسټي دې فنډس جنریټ کړي یونیورسټي دې خپل خساره باندې په خپله کابو واچوي لکه آیا تعلیم کاروبار دی که تعلیم سروس دی بہت اچھی بات آپ نے کی جی بنیادی چیز یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا اس کو انالیسس بھی کرنا چاہیے کہ اس طرح کی کرائسس ہماری پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں آتے کیوں ہیں جی جیسے کہ آپ نے کہا کہ ورلڈ وائڈ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ ایکسیسیبلٹی دے اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹی تعلیم کے لیے اور پھر جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں ان کے جتنے بھی ایکسپینسز ہیں ان کا خیال کرے لیکن میں ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ٹوٹلی ڈپینڈنٹ نہیں ہے یونیورسٹی کی گورنمنٹ کی گرانٹ پہ جیسے کہ فضل ناصر صاحب نے بتایا 1250 ملین ہمیں ملتی ہے گرانٹ لیکن ہم جو ہمارا تو خرچہ چار ارب کے قریب ہمارا خرچہ وہ 60% ریسورسز ابھی بھی ہم خود جنریٹ کرتے ہیں اچھا اس کے اندر ایک جو چیز آپ کو دیکھنی ہے کہ وہ یہ اس سال کرائسس پرٹیکولر کیوں آئے بات وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جو پچھلے سال فرض کریں کہ جو گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ نے ایچ ای سی کو جو گرانٹ دی تھی وہ 83 ملین تھی صحیح جو ایچ ای سی نے یہ نئی یونیورسٹیوں کی وجہ سے جو ٹوٹل ڈیمانڈ کی تھی اس سال کے لیے وہ 103 بلین تھی 103 بلین میں سے پچھلے سال والی گرانٹ 83 بلین بھی نہ دی اور ہمارا جو ایچ ای سی کو گرانٹ ملی وہ 59 بلین تھی ورچولی جو ڈیمانڈ کی تھی اس کی 50% ان کو اور اس کا پھر ظاہر ہے کیونکہ ایچ ای سی پھر یونیورسٹیز میں ڈسٹریبیوٹ کرتی ہے تو اس وجہ سے ہماری گرانٹ تقریباً اس سال 365 ملین کم ہو گئی پچھلے سال کی نسبت اس کا امپیکٹ پھر ظاہر ہے کہ اور چې وخت په وخت تنخواہانو کې اضافه کیږي دا تاسو ته درکې دا 10% پنځه نه ایگزیکٹلی وہ ایک اور سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ یہ جو ہر سال اینول انکریز جس کو کہتے ہیں سالانہ 10% 5% وہ بھی پچھلے ہمارے 10 سالوں میں آپ کو ایک فگر بتاتا ہوں کہ ہم نے پشاور یونیورسٹی نے 1400 ملین اس ایڈیشنل جو ہمیں پے دینی پڑتی ہے اس پہ لگائیں اور ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اس کو صرف 400 ملین کمپنسیٹ 1 ارب روپیہ ہم نے اس مد میں لگایا ہے اور اس کی کوئی کمپنسیشن نہیں ملی تیسری چیز جو ہے کہ ٹھیک ہے کہ گرانٹ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے آتی ہے لیکن یہ تو یونیورسٹی یا جو یونیورسٹیاں ابھی ہماری 30 یونیورسٹیاں تو صوبائی حکومت کی بھی کوئی اس پہ ذمہ داری ہوتی ہے لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو صوبائی حکومت کا یہی ایک اسٹینس رہا ہے ہمیشہ کہ جی ہم یونیورسٹیوں کو ریکرنگ گرانٹ میں یا ان کے یعنی جو سالانہ خرچے اس میں پیسے نہیں دیں گے ہم صرف ڈیولپمنٹ میں دیں گے اب ڈیولپمنٹ میں جو گرانٹ ملتی ہیں وہ تو نئی یونیورسٹیوں کو مل رہی ہیں وہ تو جو ہماری جس طرح پرانی یونیورسٹیاں ہوں ان کو تو ڈیولپمنٹ گرانٹ میں کوئی حصہ نہیں مل رہا تو اس کا بڑا ایک امپیکٹ ہو رہا ہے میں آپ کو ایک مثال دے سکتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ کراچی یونیورسٹی کو سالانہ 500 ملین کی گرانٹ دیتی ہے این ای ڈی یونیورسٹی کو سندھ یونیورسٹی جو ہے وہ 300 ملین کی ایڈیشنل یہ اس کے علاوہ ہے جو ان کو فیڈرل گورنمنٹ سے ملتا کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ صوبے کی سب سے بڑی سب سے پرانی یونیورسٹی ہیں اس کا ہم نے خیال رکھنا ہے لیکن انفارچونیٹلی ہمارے صوبے میں اس طرح کی جو پرانی یونیورسٹیوں ان کو کسی قسم کی سپورٹ ان کو نہیں ملی
ایک یہ بہت بڑا ایشو ہے صدر صاحب تاسو وقتی دا اٹانمی خبر کولا کنا تاسو ایچ ایجوکیشن چے دا یو مطلب بزنس نہ دے نو لکہ دا زتا سنا غتا پوس کوم کم چے خلق ظاہر دمونگ زل تک چے ناس تم دا ولسم نمائندگی کوما کله چې د حکومت طرف نه تاسو ته سو ویل شي چې تاسو برتیانه مکوي یا تاسو نور خلق ماخلی نو تاسو وی چې موږ خود مختار ادارې یو نو خود مختار ادارې خو بیا په کار نه دی چې حکومت نه پیسې غواړي کنه په دې سو وی تاسو دا سیده خود مختاری چې اٹانمی فائنانشل ایڈمنسٹریټیو او اکیډمیک اکیډمیکلی تاسو اٹانمس نو بیا څنګه تاسو ډیمانډ کوي لکه څنګه جسټیفای کوي دا تاسو خبروں کا دا اپائنٹمنٹس تو 2013 نا مونگ دائنا سی 2020 وہ کالا پیخور یونیورسٹی کے ذکی جو سنڈیکیٹ ممبر ہم پاتے شیم او ڈیر ذرا صدر ہم پاتے شیم او دے یونیورسٹی کے پیدا و لو یم شما جاب ہم کو دا 2013 ما پا خیال کزک کلاس 3 اور 4 ہوئے ما نو چرتا لس نا پنزل لس کسان کا برتی شوی اغم ولی برتی شوی دی اغم دا سپریم کورٹ سٹینڈنگ آرڈر دے ڈیسیزڈ امپلائی چلڈرن چی دی صحیح اغا صرف پا کنٹریکٹ امپلائی شوی دی صحیح نور دے کہ یو اپوائنٹمنٹ ہم نہ دے شوی کہ ٹیچرز تاسو وائے فگر راواخ لے تاسو وی وصل وی ڈپارٹمنٹ دے ایچ ای سی مونگ مانے یو کرائیٹیریا دا 1:20 صدا سے ڈپارٹمنٹ دی لگا زمان خپل ڈپارٹمنٹ سرکم سر تعلق دے فارمیسی دا اغا 1:10 پکار دا ٹیچرز صحیح ٹھیک شو آغا ٹیچرز زمونگا اوسم کم دی بی ایس پروگرام ہم چلو مونگا ماسٹرز ہم چلو مونگا ایم فل ہم چلو مونگ پی ایچ ڈی ہم چلو مونگا اوور لوڈ زکا مونگ وزٹنگ فیکلٹی ساتلے دا مونگ پرمننٹ اپائنمنٹ نکو چے لائبلٹی پا مونگا نہیں پینشن ہیلتھ میڈیکل دا نہیں مونگا آغا کوپ اپ کو ود دا وزٹنگ فیکلٹی نو مونگا نمبر آف وزٹنگ فیکلٹی ہر کڑے مونگا التم یو کٹ لگو لے دے خو ردین علاوہ دا سر خبر اوکڑا دا پروونشل گرانٹس نو سندھ اور پنجاب اغی پروونشل ایچ ای سی ہم جوڑی کڑی دی صحیح وچ از اے کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ 18th امینڈمنٹ نہ پستا سو 18th ترمیم خبر اوکڑا تلسم ترمیم نو دا ہم زمون پ ذہن کے دا پکار دے چ زمونگ صوبے تا دغه طرف تا ہم پر بختک تتلک پکار دی او چ دا اوگوری چ یرا پروونشل ایچ ای سی جوڑ کی او بیا د یونیورسٹو نیڈ اوگوری چ دی یونیورسٹی سے نیڈ دے وایا د وی سیپ چې کومه خبر وکړه زړی او ډیولپمنٹ ته څه ته وایي ډیولپمنٹ ته دې ته وایي چېرې تا یو بلډنګ ولګو دا موږ چې کم تعلیم ورکو خلکو دا موږ ډیولپ کو نه لګیا د خپل دا نیو جنریشن او فیوچر جنریشن موږ یو مالی کار کې یو بوټی لګی نو موږ هغه یونیورسٹی نه ډیولپ ہاں تک ډیولپمنٹ دې ته وایي چې موږ یو کنکریټ بلډنګ ولګو هغه پیښور یونیورسٹی ځکه نشي کولی چې پیښور یونیورسٹی سره خو فل فلج انفراسٹرکچر اویلیبل دی زب بل سا بلڈنگ زب سا گرینری چې کم اویلیبل دا غم ختم کم او یا به زما پرپس سره ما ته خو بل ډپارټمنټ انفراسټرکچر ضرورت نشته انلس اینڈ انټل چې داسې سره یو ہائی ٹیک سینٹر ریسرچ سینٹر جوړ کما هغه د پاره ما ته پیسې پکاري مونږ د هغوی د ځان نه جدا کړي مونږ خپل مشران ګڼو دا هغوی چې اسمبلی اختیار دی مونږ ایکټ ګڼي مونږ جوړی هغه مونږ منو مونږ چیک اینڈ بیلنس تم تیار یو چې مونږ باندې به چیک هم ساتي مونږ باندې به هر څه خو دا داسې د مېرنی مور او د مېرنی بچو را سره دغه مکوه دا به مونږ یو خبره زه به دا کوم لکه دا ولې دا حکومت غواړي چې مونږ پروټیسټ ته لاړ شو که مونږ پروټیسټ ته ځو نو بیا به کلاسونه بندو نه دا مونږ نه غواړو دی ځله چې یار سټوډنټان دې سفر شي دا هغوی د مډ ټرم روان دی دا د سمیسټر کلوزنګ دی نو که حکومت هغه لیول ته تلل غواړي نو الټیمیټ به دا به هر ځل مونږ سټرایک کوو پروټیسټ به کوو بیا به هغه کوي نو ښه دا ده چې دا ښه وخت دی په دې سره مونږ سره کینو وایي چانسلر صاحب خط لیکلی ډېر ډیټیلز یې ورکړي دي په دې باندې د پارلیمانی کمیټې هم جوړه شوې ده سی ایم ته هم پریزنټیشن شوې ده ایچ ای ډی ته هم پریزنټیشن شوې ده هغې ته اوس د عملي جامې مذکر شاه صاحب تاسو هم پرون یو خط جاری کړی دی دا ما سره دی هر ځل چې داسې څه سچویشن راشي یا څه بحران راشي یا ستاسو غوښتنې چې نه پوره کېږي نو عام طور مونږ دا کتلی دی چې اړتال وشي سټرایک وشي دفتر بند شي نو آیا داسې نه شي کېدی چونکې دا یونیورسٹی خو زمونږ د ټولو تاسو چونکې د مین سټیک هولډرز یې چې تاسو هم د ایډمنسټریشن سره یو ځای شئ یو په شریکه د دې بحران د کابو موندلو په دې سره کابو واچولی شي یا حکومت باندې دباو واچولی شي بځای د دې چې تاسو دې سره په شریکه په حکومت دباو چې تاسو خپل انتظامی باندې دباو واچئ
آیا دې ځلې داسې څه پلین شته او داسې ولې نشي کېدی چې ټول په شریکه رایځای شي او راځئ چې ځو دا غوښتنه حکومت نه وکړو؟ دې باره کې اوس هم زموږ یو جوینټ میټنګ وشو وا چې سر صاحب د هغې مشر و او هلته کې هم دا خبره ما خپل لږ اخیري کې دا خبره وکړه چې یاره دا خو یونیورسټي ده، یونیورسټي لږ ټوله زموږ په شریکه ده، دې کې زموږ د بچو رزق دی، تعلیم دی، بکې د دې نه ښه ښه خلک یونیورسٹی نه بهر وځي په لوی لوی حدو باندې، بلکې زما خو خپل دنې دا خیال دی که زه غلطیږم نو کم از کم 60-70% خل د پیشاور یونیورسٹی نه وتی وه نن سبا په لوی لوی حدو باندې. نو موږ هم دا خبره کوو چې لکه هر وخت موږ لکه ارتال یا سټریک نه شو کولی دې دپاره، دا خو یو فاینانشیل ایشو دی او موږ دا غواړو. اوس هم زه دا وایم که فرض کړو موږ څنګه چې اوس زموږ جاین میټنګ وشو دغه میټنګ کې چې کوم زموږ مشران ناست وو، چاسر صاحب دای مشر ډاکټر صاحب او نور زموږ د کلاس فور ملګري صدرانو سینیټیشن والمو، موږ دا غواړو چې اوس هم موږ په شریکه لاړ شو او چرته کې زموږ مسله حل کېږي، که هغه په صوبایي حکومت کې حل کېږي، که هغه مطلب په چیسی کې حل کېږي، چې موږ یو ځای لاړ شو هغوی تکینو چې دا یونیورسٹی ډېره زړه یونیورسٹی ده، د دې نه هر کال په سوونو کسان د دې نه مطلب دی چې اوزی ایجوکیټن کې ایجوکیشن کې ویل کې پی ایچ ډی کوي، نو دا یوازې پرېخل نه وي بګار که تاسو دا سوچ کوئ چې یاره دا یونیورسٹی ده دا په خپل ځان له خپل سورس انکم کوي او دا به موږ یوازې پرېږدو، داسې چې بالکل نه شي کېدی. هیلتھ او ایجوکیشن دا دوه یو داسې ادارې دي چې دا به خامخا ګورمنټ سپورټ کوي، دی په خپل ځان له پیسې نه شي پیدا کولی. مجبورن ځکه چې تا سره یو میاش به صبر وکړي، ته دوه میاشتې به وکړي، درې سبا نه ده، پنځه کاله پس بس سچویشن همدی باندې سر دار ته وایي که نه همدغه کنټینیوټي کې چې تاسو خط چې ولېږه په 27 تاریخ باندې تاسو خط لېږلی دی، آیا هغه طرف نه تاسو سره څه رابطه شوې ده؟ که رابطه شوې ده نو څه رابطه شوې ده؟ که نه ده شوې نو تاسو بیا د دې په فالو اپ کې څه کړي دي؟ او که چېرې زه اوس خو به تاسو له بیل اوټ پیکیج درکړي، تاسو به تنخواګانې هم ورکوي، څنګه چې فضل ناصر صاحب خبره وکړه کال پس دوه کاله پس درې کاله پس، دا خو مستقل حل نه دی، وایي چې یونیورسٹی بندیږي، دا خو لا د تشویش خبره ده جی. سر رسپانس راغلی سر نور سر دی سره سر خبرې اترې شوې دي جی؟ جہاں تک کوئی ڈائریکٹ پروفیشنل گورنمنٹ سے کوئی ڈائریکٹ رسپانس تو نہیں آیا، لیکن یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں پہ انہوں نے اس پہ ایک میٹنگ کال کی ہے سی ایم آفس میں اور اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، اور میرا خیال ہے اس کے بعد وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں گے. ایچ ای سی میں بھی اسی طریقے سے ہم نے کیا ہوا ہے، اور ایچ ای سی میں بھی یہ ان کی طرف سے بھی آیا ہے کہ وہ اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. لیکن یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے جو خط ہم نے لکھا ہے، یہ تو بالکل ایک شارٹ ٹرم کے لیے، یہ تو امیجیٹ جو ہمارا بیل آؤٹ ایشو ہے بیل آؤٹ کا، لیکن لانگ رن کے لیے ہم نے بڑی تجاویز دی ہیں گورنمنٹ کو. سب سے بڑا میں نے آپ کو بتایا کہ جس جہاں پہ ہمارے پینشن کا جو خرچہ ہے سالانہ اور جو ہماری سالانہ گرانٹ گورنمنٹ سے ملتی ہے وہ تقریباً ایک ہی لیول پہ پہنچ چکی ہوں، اور مجھے لگتا ہے کہ اگلے سال جو ہماری پینشن کا خرچہ ہے وہ گرانٹ سے بڑھ جائے گا، کیونکہ اس کی مثال میں آپ کو 2017 میں نے جب جوائن کیا تھا تو پینشن کا اینول جو ہمارا خرچہ تھا سالانہ وہ 624 ملین تھا، اور ابھی وہ 1200 ملین پہ پہنچ چکا ہے، یعنی ڈھائی سالوں میں وہ 1200 ملین، تو اگلے سال میں سمجھتا ہوں کہ وہ 1400 ملین پہ ہو جائے گا اور وہ گرانٹ کم رہ جائے گی اور پینشن کا خرچہ. اب اس چیز کو لینے کے لیے ہم نے گورنمنٹ سے رابطہ قائم کیا، ایچ ای سی سے بھی، کہ کوئی اس کا ایک حل نکالیں، کیونکہ ایچ ای سی کے جو فارمولہ ہے جو گرانٹ، اس میں بھی وہ پینشن کو کاؤنٹ نہیں کرتے کہ کس یونیورسٹی کے کتنے پینشنرز ہیں، اور نئی یونیورسٹیوں کا تو سرے سے پینشنرز 30-40 سال کے بعد آئیں گے، تو ان کو بھی اسی قطار میں گنتے ہیں جس میں وہ اولڈ یونیورسٹیوں کو. تو ایک تو وہاں پہ اس فارمولا کے اندر چاہیے کہ اس چیز کا خیال رکھیں جو پرانی یونیورسٹی ہیں ان کا میجر خرچہ تو پینشن کا، اس کا ایک حل نکالنا چاہیے. دوسرا ہمارے ایک تجویز تھی پروفیشنل گورنمنٹ کو کہ اب تو 30 یونیورسٹی ہیں تو آپ ایک کلیکٹیو پول بنائیں، ایک فنڈ بنائیں جو پینشن کے فنڈ کے نام سے ہو، جس میں ہم یونیورسٹیاں بھی کنٹریبیوٹ کریں گی 33% ہر امپلائی کے ایکول ہم وہاں پہ کنٹریبیوٹ کریں گے، اور جہاں پہ گورنمنٹ بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرے، اور ہم نے ایک پورا ان کو ایک پروجیکشن بنا کے دیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس پروجیکشن پہ کام کیا جائے تو 7 سالوں میں یہ پینشن کا مسئلہ حل ہو جائے گا، بشرطے کہ اس میں گورنمنٹ بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرے اور یونیورسٹیاں بھی کنٹریبیوٹ کریں.
لیکن کہنے بنیادی چیز یہ ہے کہ یہ تمام تجاویز ہیں, اس کے اوپر کسی کے اوپر کوئی سیریس کنسیڈریشن کسی فورم پہ نہیں ہو رہی, اور یہ ہمارا کنسرن یہ ہے کہ جب حالات اس لیول پہ پہنچ گئے ہیں تو کہیں تو ہمیں کوئی ایک سیریسنیس دکھانی چاہیے, ان مسائل کو حل کرنا چاہیے, لیکن ابھی تک ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا کہ ان مسائل کو حل کرنے کی کوئی کوشش کی جا رہی. سر یو خو دا تاسو چې کم تجاویز دی یا دا خو ډیر ویلڈ پوائنٹس دی, آیا هلته چې کم خلق ناس دی هغه په دې نه پوهیږي؟ یو سوال دا دی, بل دا دی چې یونیورسٹی کې داسې سم میکانیزم نشته, یا چې زمونږ د پیښور یونیورسٹی کم ډایریکټر فائنانس دی هغه ولې دا سیز پہلے نه آئیډینټیفائی نه کړی شو, یا دا اسسمنٹ ولې چې دا کرائسس به راځي زه اوس خورالو, آیا داسې سب میکانیزم شته چې هغه دا پته چې پنځه کاله پس سلور کاله پس په بیا مونږ سب کم ځای کې ولاړ یو, او ورسره ورسره تاسو خبر وکړه چې مونږ نه اسلامي کالج هم جدا شو, انجینئرنګ یونیورسٹی ځانله یونیورسٹی شوه, افیلیټیډ کالجونه فضل ناصر صاحب ویل چې پرائیویټ چې کم سټوډنټس پر اتلل په کروڑونو بداغې نه ریوینیو, اوس تاسو سره پلین څه دی لکه چې فرض کړه حکومت تاسو ته پیسې نه درکوي نو ریوینیو به څنګه جنریټ کوي؟ فیس په زیاتوي هغه هم حل نه دی, د اسلامي کالج سره خو ځمکې دي دکانونه دغې نه کرایه راځي, تاسو بس کوئ جی؟ جی یہ بڑے آپ نے بڑا اچھا کوسچن کیا. اس میں پہلی بات تو اس کی یہ ہے کہ جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اپنی ایک پریپریشن ہونی چاہیے, ہمارا ایک ڈائریکٹر فائنینس ہے, ہمارا فائنینس ان کو ایک تیار ہونا چاہیے اس طرح کی سچویشن کے لیے, لیکن اگر ابھی آپ ساری باتوں کو نوٹ کریں تو یہ جتنے ڈیسیژن افیکٹ کرتے ہیں امپیکٹ کرتے ہیں آپ کی فائنینشیل سچویشن کو, یہ باہر سے آتے ہیں اور اچانک آتے ہیں. صحیح. فار انسٹنس ابھی آپ نے بات کی کہ بی اے بی ایس سی کو ختم کر دیں, ایم اے ایم ایس سی کو ختم کر دیں, اس کا مطلب ایک تمام پرائیویٹ اسٹوڈنٹس ختم ہو جائیں جی. 400 ملین ہمارے جو ریونیوز ہیں وہ پرائیویٹ اسٹوڈنٹس سے آتے ہیں, وہ ابھی ختم ہو گئے. اب اس کی آپ دیکھیں نا کہ یہ اچانک آپ کیسے, یعنی آج 5 سال پہلے یا 10 سال پہلے ہمیں تو نہیں پتہ ہوتا کہ گورنمنٹ یہ ایک ڈیسیژن لے گی. اسی طرح یونیورسٹیاں جو جس طرح ہمارے ڈس انٹیگریشن کی, ابھی پچھلے دنوں ایک وہ بھی افواہ چل رہی تھی کہ جی لا کالج کو بھی یونیورسٹی سے علا دے کر, اب اس کے لیے ہم پروجیکشن تو نہیں کر سکتے کہ ہم سے تو ہم تو پروجیکشن. اور پھر ایک اور سب سے بڑی بات جو ہے کہ آپ پینشن کو اگر آپ دیکھیں, یہ جو میں نے بات کی کہ 2017 میں 624 تھا ملین, ابھی وہ 1200 ملین پہ پہنچ گئے. اس کی وجہ یہ کہ گورنمنٹ نے ڈیسیژن لیے, اس میں فیملی پینشن کو جو ہے آپ اس میں بچوں تک اور اس تک پہنچ گئی ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو آرڈرلی الاؤنس تھا اور ریکویزیشن اور ہاؤس سبسڈی اور یہ بہت ساری ایسی چیزیں, یہ سارے ڈیسیژن جو ہیں وہ گورنمنٹ لیول پہ لیے جاتے ہیں اور ان کا امپیکٹ ہم پہ آتا ہے, تو اس کے لیے ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ تیار رکھنا اپنے آپ کو. دوسرا کوسچن آپ کا یہ ہے کہ ہم نے کیا کیا ہے اور کیا ہم کرنے جا رہے ہیں ریوینیو جنریشن کے لیے. میں نے آپ کو بتایا کہ 2017 میں ہمارے پاس 10,000 اسٹوڈنٹ تھے, ابھی ہمارے پاس 2019 میں ہم نے 17,000 تک بڑھا دیا ان کو. تو یو کین سی کہ ہم نے بجائے اس کے کہ ہم اسٹوڈنٹ پہ برڈن ڈالیں ان کی فیس بڑھائیں, ہم نے ان کی فیسیں نہیں بڑھائی. ہم نے جو ہماری ہم نے نوٹ کیا کہ ہماری جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو ہوتی ہے, ہماری کوئی ایوریج اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو آ رہی تھی 1:15 اسٹوڈنٹ, اب ہم نے اس کو بڑھا کے 1:28 اسٹوڈنٹ تک لے گئے, وچ از افورڈیبل, ہم اس کو افورڈ کر سکتے, لیکن اس سے زیادہ اب ہم افورڈ نہیں کر سکتے, اس سے زیادہ ہم اسٹوڈنٹ اسٹرینتھ کو نہیں بڑھا. اس سے ہم نے 400 ملین ایڈیشنل ہم نے جنریٹ کیے ہیں جو کہ ہم انہی سیلریز وغیرہ میں دیتے ہیں. ہم نے اپنا فنڈ ریزنگ کا ایک کمپلیٹ آفس بنایا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں فنکشن ہوتے رہتے ہیں, اس کے اندر ہم نے ایک بہت بڑا اسٹرانگ پوائنٹ لیے الومنائی ایسوسی ایشن. آپ کو پتہ ہے کہ ایم آئی ٹی اور ہارورڈ جیسی یونیورسٹی ہیں وہ اپنے الومنائی کے جو کنٹریبیوشنز ہیں اس کے اوپر چلتی ہیں, اور ہم اور پشاور یونیورسٹی 70 سالہ پرانی یونیورسٹی, آپ کو ہزاروں ہمارے الومنائی جو ہیں وہ بڑی بڑی پوزیشنوں پہ ہیں باہر کے ملکوں میں ہمارے کنٹری کے اندر, تو ہم ان کو موٹیویٹ کر رہے ہیں. ابھی ہم نے کافی اس پہ کام کر لیے اور وہ اس میں اس لیول پہ لا رہے ہیں کہ انشاءاللہ 1-2 سال میں وہ بھی کنٹریبیوٹ کریں گے یونیورسٹی کے لیے. ہماری ریسرچ بڑی اچھی جا رہی ہے, اس دفعہ بھی پچھلے 2 سالوں میں 40 پیٹنٹ ہمارے رجسٹر ہوئے ہیں یونیورسٹی کی طرف سے. 700 سے زیادہ اس 1 سال میں ہماری 700 سے زیادہ امپیکٹ فیکٹر پبلیکیشن, تو جو ریسرچ کے حوالے سے ہماری بڑی اچھی جا رہی ہے. اب وہاں پہ تھوڑا سا ایک گیپ ہے,
کہ ہمارے پشاور میں جو انڈسٹری ہے اس کو لنک کرنا, ہماری وہ جو ہمارے ریسرچ ہو رہی ہے جیسے ان کے فارمیسی ڈپارٹمنٹ اور وہاں پہ یہاں پہ ایک فارماسیوٹیکل پوری ایک انڈسٹری ہے. تو ابھی ہم نے ایم او یو سائن کیا ہے چیمبر آف کامرس کے ساتھ اور ان کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں میرا خیال ہے وہ انہوں نے آ کے وزٹ کیا. ہم نے ان کو یہ کہا کہ آپ دیکھیں تو صحیح ہم لوگ ہمارے یہاں کیا ریسرچ ہو رہی تاکہ اس کو آپ اپنی انڈسٹری کے اندر انکارپوریٹ کریں. تو ہم تمام ایوینیوز جو ہیں ان کو ہم ایکسپلور کر رہے ہیں, لیکن بات وہیں پہ اینڈ آف دا ڈے آ جاتی ہے کہ جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں ان کی بنیادی رسپانسبلٹی جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے سے بتایا کہ 60% سے ریسورسز زیادہ ہم خود جنریٹ کر رہے ہیں, صرف 40% جو ہے وہ گورنمنٹ, لیکن اس 40% کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. گورنمنٹ نے اپنی رسپانسبلٹی پوری کرنی, اور یہ جہاں جہاں ہمیں گیپس آتے ہیں یا ڈیفیشنسیز ہیں جب تک ہم مزید ان کو اپنے ریسورسز کو اور نہیں بڑھا سکتے تو گورنمنٹ ہیز ٹو سپورٹ اس, بنیادی چیز. ڈاکٹر صاحب تاسو د خپل ڈیبیٹ اوس پورې لکا مطلب خپل لیول خو کیږي, آیا داسې څه کوشش شوی دی چې اسمبلی کې په دې خبره وشي, قومي اسمبلی کې وشي, سینیٹ کې وشي, دې لپاره قانون سازی وشي؟ څنګه وایس چانسلر صاحب خبره وکړه په دې ټولو ځایونو کې د پیښور یونیورسٹی الومنای هم شته دی, ایون گورنران وایس چې کوم دی, وزیر اعلی چې کوم دی, په دې لیول ته تاسو د خپل ډیبیټ ولې یو نړه؟ د اوس چې موږ د پروګرام راتلو وی صاحب سره مام دا خبره کوله چې سی ایم صاحب سره ما کمیونیکیشن چا پترو ام سینئر زموږ الومنای دی زموږ مرګره دی نا هغه پترو باندې موږ سی ایم صاحب سره کوشش کوو چې دا هغوی سره ملاو شو او دا ورته ریئلائز کړو چې یاره دا سچویشن دی دا پیښور یونیورسٹی, چونکہ هغوی خپل هم ټیک شو د اګریکلچر یونیورسٹی گریجویٹ دی خو په دې کیمپس باندې پاتې شوی دی, داسې چې څومره ډیر منسٹرز دی, ایم پی ایز دی, هغه هم ردې ځای الومنای دی, داسې بیوروکریسی کې دی, گورنر صاحب خپل جی گورنر صاحب وایس چانسلر صاحب پوائنٹ آؤٹ کو هغه د پیښور یونیورسٹی الومنای دی, نو دی مونږ ټولو ته کلیکټیو یو سوچ دی. تاسو یو تپوس سر نه کړی او دا هغه زلک جواب در کما دا یونیورسٹی ردی نه اویئر ور دی سچویشن نه, لکه دا ډیر زړې نه چې هغه وخت کې لا دومره دا پرابلم نو دا پینشن هغه وخت کې صرف 230 میلیون وو, دا دغه به زه خبره کوم 2014-13-14 خبره کوم, سینیٹ کې باقاعده ریزولوشن پاس کړی شوی او چانسلر صاحب هغه کړی چې یاره د گورنمنٹ نه دا غوښتنه کړې چې انڈومنٹ فنڈ جوړ کی, سر خبر او کلچ یو ډیر خپ پروپوزل ورکړ, ډیر خپ پروجیکټډ پروپوزل دی هغه چې هغه به دا کم ایشو دی د یونیورسټیانو چې کم مونږ خو به دی وخت نه زتیر شو سب او حکومت ورا کی سب مونږ جنریټ کو غوچه دا کم نوی یونیورسټیانو چې بس شل کال یا دیرش کال پس چې باغوی ته کم پرابلم فیس کیږي, اوس چې پیښور یونیورسټی ته کم پرابلم دی هغه باغوی ته فیس کیږي, دا هغې نه بچ کېدو دپاره چې کم پروپوزل ورکړی شوی دی زما د حکومت نه دا غوښتنه ده چې په هغې باندې سیریس کار وکړی شي. او یو تاسو نه غواړئ چې دا سب بیوروکراتیک هرډلز دی ازنې دا سیس ایلیمنٹس دی کغه نه غواړي چې تاسو دا گیپ مینیمایز شي, یو نریټیو به ختمول غواړي دا چې دا یونیورسټیانه ډیفیسټ کړي او یا دا سیس چې دلته یونیورسټیانه کې غلط کارونه کوي دا سیس بلګ د ذهن نو باسل غواړي کما کې څه غلطي دا ز اوپن یم زما په سینډیکیټ کې هم د ګورنمنت ناستي سیکټران ناستي کنه اسټاپ جی ان کی ساری بات کاټ رو اپ دیکھیں کہ پچھلے گورنر صاحب نے اور پھر ہم نے 10 سال کا اپنا امپلائمنٹ کا ڈیٹا, سلیکشن بورڈ, سلیکشن کمیٹی, ہم نے تمام ڈیٹا جو ہے گورنمنٹ کو دیا ہوا ہے اس کے اوپر, تو ہم کلیئر کٹ ٹرانسپیرنسی جس کو کہتے ہیں ہم نے سارا ڈیٹا آپ کے سامنے, آپ بتائیں کہ ہم نے کیا غلط کام کیا. ٹھیک ہے, لیکن مصیبت یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی بات آتی ہے کہ جی یونیورسٹیز کے اندر ایک فائنینشیل کرنچ ہے تو یہی آتا ہے وہ جی یونیورسٹیز کے اندر مس مینجمنٹ ہو رہی, یونیورسٹیز کے اندر ایسے ڈیسیجن کیوں لیے جاتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے کیا کہ 90% جو امپیکٹ آتا ہے فائنینس وہ تو ایکسٹرنل ڈیسیجنز ہوتے ہیں, وہ تو یونیورسٹی کے اندر ڈیسیجن لیے ہی نہیں جاتے, تو اس کی وجہ سے ہم ابھی بھی اوپن ہیں, آپ جو بھی کمیٹی بٹھا لیں آپ اس کو چیک کروا لیں کہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ اپنے طور پہ اپنے ریسورسز کے رہتے ہوئے اپنے ضروریات کو دیکھ کے اپنے امپلائمنٹ بھی ان کی وہی ہوتی ہے, اپنے ریسورسز کو بھی بڑھا رہی ہیں, لیکن جو گورنمنٹ کو اپنا جو رول پلے کرنا ہے وہ اس کی ضرورت ہے کہ وہ اس کو ذرا زیادہ افیکٹو بنائے. یو خبر زبل شیئر کوما, حالانکہ دا پر فورم بانے بڑے عجیب خود ڈیر مائنیوٹ لیول بانے ہم مائکرو لیول بانے ہم فیصلے شوی دی, لیکن مثال بطور ددا سے آفیسز نہ حالانکہ زدہ آگے خپل ڈیر قائل نہ ہوں زدہ آگے خلاف ہم اس میں
د کلاس روم نه اے سی کوس کړه د افیسز نه اے سی کوس چې ندی پکا دا هم شوی دی زموږ په دی یونیورسيټي کې چې موږ خپل ایکسپنډیچر کټ ډاون کړو دا سدی اوس لکه نچ اوس امخ کې ورزو کې دا ناست مذاکر شاه صاحب هم سه امپلایز چې دی دا غوی درې کال ټرم پوره شو او هغه او وستل ځکه چې په اکټ کې بل سه نشته موږ به د کم زینه کو د ایچ ای سی پر ریکوایر 1:1.5 سپورټیو سټاف پکار دی نو د ټیچرز او د سپورټیو سټاف نو زموږ 650 فیکلټی دا نو تقریبا 1300 ور سره اوایا چې را دا به اندغه پکاري موږ ته سپورټ سټاف دی نو تقریبا هغه 2019 راځي که موږ 2800 وای خو موږ سره سکولز هم دي موږ سره کالجز هم دي هغه موږ سره دی نه شماري بګي هاسټل هم دي موږ سره نو موږ سره هغه هم شمارل پکار دي نو موږ دا نه چې موږ اوور برډن یو موږ اوور برډن نه یو کم ځای کې چې کټ لګېدلې دي هلته موږ لګو ہاں بیا ہم وی سی سی ایف ڈی چانسلر صاحب اخری چونکہ وقت بالکل ختم دے کنکلوڈنگ ریمارکس سدی او ڈیمانڈ سدی فائنلی گورنمنٹ نا بیسیکلی جی ایک سیریس ڈائیلاگ کی ضرورت ہے صحیح اور ایک دوسرے پہ وہ جو ٹرسٹ ہے اس کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو اون کرنا چاہیے یہ جو میں اگر اس یونیورسٹی کا وائس چانسلر بنا ہوں تو مجھے گورنمنٹ نے اپوائنٹ کیا صحیح انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے اور ابھی مجھے یہ کہنا کہ یہاں پہ ہماری یونیورسٹیز میں مس مینجمنٹ ہو رہی ہے یہ نہیں ہے آپ ہماری چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں اگر ہم سے کوئی غلطیاں ہوئی ہیں ان کو ہم دور کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن آپ ان تمام چیزوں کو سمجھیں اور ایک کمپریہنسو اس کے اوپر ڈائیلاگ ہو ڈسکشن ہو یہ جو ایک امیجیٹ جو ابھی ہم نے یہ ختم کیا وہ تو ایک اپنی جگہ ضروری ہے اس کے بغیر تو ہماری سروائیول نہیں ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو لانگ ٹرم ہمارے جو ایشوز ہیں جیسے پینشن کے ایشو اگر اس کو حل نہیں کیا جاتا تو جو بھی ہم کر لیں ڈیر مہربانی سر تھینک یو ویری مچ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف خان صاحب وائس چانسلر یونیورسٹی آف پشاور پروفیسر ڈاکٹر فضل ناصر صاحب صدر پشاور یونیورسٹی ٹیچرز ایسوسی ایشن مذکر شاہ صاحب صدر کلاس تھری ایسوسی ایشن جی کتن کو خبر ہے تیرے تاس واور دے سنگ وائس چانسلر صاحب خیر کی خبر اوکڑے چ دیو سیریس ڈائیلاگ ضرورت ہے د حکومت او د ادارو تر منزا ٹرسٹ ڈیفیسٹ چ کم دے دا ختمول پکار دیو سنگ دی خپل خبر کہ ویل چ مون خو ہر سیس ٹرانسپیرنٹ تے صفا ستھرا دے مون ٹول ریکارڈ گورنمنٹ تور کڑے دینو دغه نریٹیو ہم اس ختم دل پکار دی چ یونیورسٹیانو کی غلط کارونو کی خدای مکا ادا سی دغه ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختمول پکار دی یونیورسٹی حکومت ل پکار دی چ دا ادارے اون کی اجازت غواړو اللہ پامان